بسم الله الرحمن الرحیم، ټولو محترم دوستانو ته سلامونه وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې ټول برته ښه جوړ وي. محترم دوستانو، نن بیا هم د ډېرې ګټورې ویډیو سره راغلی چې زیات دوستانو یو غوښتنه کړې وه چې څنګه کولای شو چې په ایم ټی این یا هم په اریبا کې خپل د خوښې بنډل چې دا وایس بنډل چې ورته وایي چې د هغې په واسطه مونږ کولای شو چې د نورو ملګرو سره یا هم د خپل د کورنۍ غړو سره وغږیږو، څنګه یې فعال کړو. خو البته د خپلې د خوښې مطابق، خوښې نه مطلب دا ده یو هغه پیکیجونه دي چې د اریبا د دفتر طرف نه درکول کیږي چې مثال پر سره دومره دقیقې دي، فیکس معلوم وي. یو داسې وي چې په خپلې ضرورت مطابق تاسو څو دقیقې چې دي هغه فعالول غواړئ، همدغه طریقه درته ښایو. خو مخکې له دې نه چې همدغې طریقه دې راشو، د ټولو دوستانو څخه هیله کوو چې زموږ چینل ته سره سبسکرایب کړئ. راځم ویډیو ته. که چېرته تاسو غواړئ چې د خپل د خوښې مطابق بنډل چې دا هغه فعال کړئ، نو داسې به وکړئ چې کنټریکټ ته به راشئ، په هغې کې پون ته په همدغې ځای کې به چې دي په همدغې ځای کې به ولیکئ چې ستوره 240 زینه نشان. دلته ګوره ایم ټی این لیکل شوی دی په اریبا کې. زه غواړم ایم ټی این چې دی ایم ټی این یې به کلیک وکړم. کله مو چې ایم ټی این یې کلیک وکړو، دلته مختلف قسمه پیکیجونه راځي. او دلته دریام لمبر چې دا هغه لیکل شوی ډیزاین یور اون بنډل، ډیزاین یور اون بنډل په همدې باندې به کلیک وکړئ. په څلورم لمبر باندې دا څلور، زه دلته څلور لیکم، صحیح شوه. د هغې نه وروسته بیا سینډ باندې کلیک کوم. کله چې همدې باندې کلیک وکړو، د هغې نه وروسته که چیرې دلته زه وګورم ورځنی فعالول غواړئ، ویکلی، هفتهیز یا هم منتلی، زه ورته وایم چې منتلی زه فعالول غواړم. بیا درته وایي چې مثال وایس بنډل فعالول غواړئ، که انټرنیټ بنډل، که وایس انټرنیټ بنډل، صحیح شوه. زه ورته وایم چې وایس بنډل چې دی هغه غواړم، ځکه چې مونږ غواړو چې د یو بل سره وغږیږو. اول به کلیک کړئ، نه وروسته سینډ بای کړئ. دلته بیا هم څو آپشنې راځي. دلته وایي چې ډیزاین یور اون بنډل، مطلب دا چې خپلې خوښې بنډل فعالول غواړئ. چیک سټیټس، سټیټس نه مطلب دا ده که چیرته مخکې له مخکې ما فعال کړی وي دقیقې، نو هغه کتلی شم. او ډی اکټیویشن معنی غیر فعالول، زه ورته وایم اول یو ډیزاین یور اون بنډل اول سینډ کوم. د هغې نه وروسته محترم دا غځای چې دی هغه ډېر مهم ده. د 401 دقیقې نه تر 0 منټونو پورې، یعنی 401 دقیقې نه تر 0 دقیقو پورې، که چیرې د دې په منځ کې مونږ فعالول غواړو، په هر یوه دقیقه باندې چې دي مونږ نه 0.6 افغانۍ چې دي هغه کټ کړي، 0.6 افغانۍ، صحیح ده. او که چیرې مونږ یو نه نیولې تر 4000 منټه پر غوړو، بیا 0.15 افغانۍ، یعنی مطلب دا چې که چیرته ډېر فعالول غواړو، بیا چې دي 0.15 پر منټ. نو اوس په داس کې تاسو ولیکئ که نه، چې مثال په ډول سره تاسو چې دي تاسو څومره منټه فعالول غواړئ، یعنی مطلب دا چې 401 دقیقونه نوره کم نه فعالېږي، 401 دقیقونه نیولې تر 0 دقیقو پورې. که چیرې هر یوه دقیقه تاسو فعالول غواړئ، یو مثال په ډول سره اسې مثال ما خو مخکې له مخکې فعال کړی دا، که چیرې فرض کړه چې تاسو غواړئ چې 400 دقیقې چې دي 400 دقیقې وي، یا مثال په ډول سره 400 مثال دا 401 نه پوهېږم چې مولا کې به پیسې وي که نه وي، خو اسې یورې چیخ کوم 401 چې دي هغه دقیقې زه فعاله وغواړم. 401 به زه ورته ولیکئ. که چیرته تاسو 400 غواړئ، 800 غواړئ، 1000 غواړئ، 2000 غواړئ، دلته به ولیکئ، سینډ به کوئ. کله چې سینډ مو کړو، ښه دلته چې دي دلته یما مشکل شته. مشکل دغه دی چې ما مخکې له مخکې فعال کړی ده همدغه بنډل. نو محترمو، دا همغه طریقه وه چې څنګه مونږ کولای شو چې د خپل د خوښې کوم بنډل چې ده همغه دلته فعال کړو. ستوره 240 یو ځل بیا هم طریقه درته ښایم، لږ انتظار کوو. ډیزاین یور اون بنډل څلورم لمبر، د هغې نه وروسته بیا منتلی که ویکلی، زه مثال لو سره غواړم چې منتلی فعال کړم، میاشتنی بیسین. د هغې نه وروسته چې دي کوم وایس بنډل، انټرنیټ وایس بنډل غواړم،
ډیزاین یور اون بنډل صحیح شوه. خپلې خوښې بنډل فعالول غواړم. دلته به چې دي دلته به ورته ولیکئ چې مثال سره هر څومره دقیقې چې تاسو فعالول غواړئ هماغه چې دي هماغه به دلته ورته ولیکئ صحیح شوه. مثال 401 خو ما مخکې له مخکې فعال کړی دی، بیا زه فکر نه کوم چې بیا کومه غراګي دلته را کړو. بنډل چارج افغانۍ یو اتیا څه ګوره دلته درته ولیکئ. 401 دقیقې زه فعالول غواړم، خو دا درته ولیکل چې په دې باندې به څومره روپۍ راځي. یو اتیا افغانۍ چې دي په دې باندې به راځي. ټو کنفرم یو، ټو کینسل دوه، صحیح شوه. نو اوس که چېرته فعالول غواړئ یو ورته ولیکئ، او که چېرته کینسل کول غواړئ دوه ورته ولیکئ. زه کینسل کول غواړم ځکه ما مخکې له مخکې فعال کړی ده. نو محترمو دغه چې دي دا همغه طریقه وه چې څنګه مونږ او تاسو کولی شو چې په ایم ټی این کې خپل د خوښې بنډل چې ده هغه فعال کړو. نو خدای دې وکړي چې همدا ویډیو مو خوښ شوې وي. تر بیا پورې چې تاسو پوهې زیات خدای تر هغې پورې دې خدای پامان.